سهر سرق شنو استلم نن بردي ویلاګ یا ویډیو در جوړوم چې زه کوم چې شته ورځي د ورځي د سارا سره د راکشن ستو څه بیا در شپې پورې بیرته تر کور در اتاګه پورې تاسو په ما چې دا نو ویل را سره شریکي بس اېس د سره شریکوم خپل حالات او خپل د ورځنی چار نو اوس راکشن استلم تقریبا اته بجې دي شاوخوا یو څه وختي او اول بس کومه ناشته د خیره سم ناشته چې مو وکړله بیا ځم د باندې وځم د باندې چې وځو هر چیرې چې ځو هغه ځای په ژوندۍ بڼه راسره وګورئ نور به د هغه کرا کرا مخته پسې ځو چې اوس زه د کوره وځم اول چیرې ځم دوم چیرې ځم درېیم چیرې ځم تر ماپښینه پورې زه چش کوم ماپښین بیا دوکان ته ځم په دوکان کې بیا زما وظیفه زما کار چش دی تر څه وخته وظیفه لرم تر څه وخته پورې مصروفه یم او بیرته څه مال کور ته راځم نو ولاړم ملګرو یو لاس مخ مې سره پرېولي او داس مو داس مې تازه کوي او پاتې سلو اوس وارې د ناشتې سو ناشته کوم دغه زما خوراکي ناشته ده بس دا یوه دانه یا یوه نیمه ویشولې پټاټه او دغه څلور دانې هګۍ هغه هم د دغه یې نه خورمه دا څه ورته وایي دا ژاړ یې نه خورمه یوازې د سپین خورمه بسم الله نو دغه وچ وچ پټاټې دي او دا وچ وچ هګۍ دي بس دا خورم که خورن فکر کې نه کوي رښتیا درته وایم هېڅ خوند نه کوي دا ډېر وخت کېږي بس دغه یو رقم خوراک مې دی اوس یې نو داسې کړی یم چې ښه پلې خسته کړی یم په اوس زور یې خورم هګۍ و دغه نور د غوړو هګۍ ډوډۍ و یا مثلا سهار په ناشته کې کوم شان خوړل کېږي نه هغه ټول څه پرېږدم بس هګۍ دغه شولې هګۍ هغه هم یوازې سپین او پټاټې بله بل شی نشته بسم الله نو بالاخره ناشته مې وکړله دا دې راووتلم اوس په موټر چلانه کې موټر هم داسې خیرن سوی دی دا خو چلانه شو زه به خلاص کړم ګیټ دا ځای نو زور غواړي چې ګیټ هم به خپله خلاص کړي بیرته بیا په کوڅه کې موټر ودرېد بیا راتاسي بیا ګیټ بند کړي ستړې کیسه ده پوه شوې ګیټ به خلاص کړي غواړي ګیټ مې خلاص کړي ما نه غوښته چې کاسي بنده شي هغه بنده شي بسم الله الوش سره کم ګرم دی موټر اوس بیا راوباسو د خیره سره یې واري کوڅې ته بیا به نورې خبرې وروسته وکړو دا دی بیرته راوختم بسم الله اوس برکت وکړو مخ د کوم ځای پر خوا د کلب پر خوا د خیره سره هېسې به مې وپشناک دغه چالانه کړو چې بیا مو ګرمي ونه وي اوس ولې اوس ځم دغه ته د خیره سره کلب ته ځم په کلب کې به نو تاسو وایاست چې نو چې کلب ته ځې موږ خو د چا پر چم وایي ستا باډۍ موږ نه ویلدل ستا داسې ښایسته باډۍ داسې بدن دې جوړ کړی دي نو زه د دې دپاره نه ځم کلب ته چې بدن جوړ کړم یا مثلا بدن غټ کړم بلکې زه د دې دپاره ځم چې بدن کوچنی کړم او دغه وکړم دا خېټه به دا وازګه مازګه دا سره ویلي کړم تر څو مره یو څه چسپ سمه ځکه زیات وزن چې دی هغه مطلق تاوان نو بله جالبه لا دا د ملګرو چې نن مې نن خو نو دا دی ورځمه کلب ته پرون وړمه ورځ لات وړمه ورځ مې دغه کړي دي رخصتي کړي دي په کلب کې نو دا چې د کلب ټرینر یا استاد به سره ته وایي په دې نو زم نه خبر او ځکه رخصتیانې باید سړی ونه کړي ډېرې او زه ډېر سخت شرمېږم چې اوس روان یم هغه به وایي دا څه رقم کار دی ستا در اوس یوه یوه نیمه میاشتې کېږي تا بیا داسې مسلسل رخصتیانې شروع کړلې دا خو سم کار نه دی خیر په هر صورت زه خپله د یو کار چې کوم تر ډېره حده پورې زه داسې منظم او پر ترتیب برابر کار کوم نو دا چې اوس درې ورځې رخصتۍ مې کړې دي د کلب پر برابر ډېر بد په دکانداري اصطلاح باندې دو یم چې اوس روان یم خو خیر
یو ورځ څه سره ناسازه وم او بل ورځ په شوټینګ اخته و. د نوي سټوډیو د یو بام دوی اواوی خبرونه مو سبتوله په هغه کش سره اخته وم وځنډېدم. بل ورځ مو دغه بلې نوي سټوډیو شوټینګ کوي یو څه کار هم پاتې و او خبرونه مو هم ثبت کړله. نو په هغه سره اخته و راباندې ناوخته سو. زه بیخي د نن به تاسې زما ورځني مصروفیتونه وویني چې زه څونه قدر مصروف یم. نو زما مصروفیتو ته په کتو سره اوس هم دا د کلب تګ پر ما بیخي ډېر دی، ځکه د شپې یوه بجه تقریبا زه له دوکانه راځم. دوکان پر 2:30 بجې شاوخوا موږ دوکان بندو. نو بیا چې کور ته راځي یو چای مای که یو نور ترتیبات مناسبات سره برابرۍ بیدېږي بلا بیرته د غونه وخت دی چې اذانونه سي بیرته سهار سي بیا راووزه. نو د بازار سودا وکړه، د دوکان د پاره د کور سودا راوړه د بازار. بلا په دغه حال کې زه بیا هم کلب ته وخت ورباسم او باید ورباسم، ځکه کلب یو اوس د ډېر ضروریاتو څخه دی. نو دا چې ګای وخت راڅه قضا کېږي یو ورځ ډېر کم، نو پر هغه باندې انشاءالله تعالی زه ځان ته به ډېر نفس نه تنګوم، بس گزاره به سره کوو، تیرو بیر به سره کوو. او پاتې سو د برایي رئیس ملګرو په ښار کې د ګلپوش موټران بیا زیات شوي دي. نو نه پوهېږم چې د اجان راځي د عمرې څه خلک راځي او که ودونه دي. اوس خدای دې پر دا موټر لیکل دي حاج مبارک، نو حتما به د عمرې څه خلک راځي پر دورایي باندې، لکه هغه د حج په شپو کې علایده ګلپروشان راوتلي دي، مثلا ګلان خرڅوي یا هغه امیلونه د ګلانو خرڅوي، هار چې ورته وایي هغه خرڅوي او د دې موټران ګلپوشه کوي. نو وده دلته عسکر ولاړ دي، هغوی به نه پکښې راولو بیا خدای نه کړده خوا بدنې کې. نو داسې ښه په خرب باندې د ګلپوشه موټران پر سړک باندې تاو بالا کېږي په پوس باندې. نور نو دادی بلا زه د کور سره نږدې اولو استغفر الله. بس نو دغه ټیلر او غشنه مازده دغه بس د خدای په فضل سره بچ سوله، کنی ډېر بد ټکر به کړی وای خدای نه کرده. خیر اخته خو زم غیر قانوني یمه، دغه کومه ویډیو کوم، زه موټر هم چلومه ویډیو هم کومه، دغه سم کار نه دی. خو خیر موږ ته سپیا ځینې کارونه د مجبوریت څه کوو. نو زه د کور راوتلی یم، اوس یمه خاص د شاهي سالون څنګ ته، یعنې د اول دورایي سره لږ چې له مخته ولاړ سم، یو داسې ډېر لږ د غدی بالا څه ورته وایي کلب دی. نورې خبرې به بهر هلته د کلب خواته سره وکړو. نو دا دی ملګرو اشارې ته ودرېدلو، ترافیک ماما ولاړ دی وایي چې شور ونه خوري. نو دغه ته راورسېدلم، تقریبا کلب ته راورسېدم، اوس به ورشه واسو د خیره سره. هی زما تلوارې مخلوکه نه درېږي، دا د اشاره سره سوله بالا را روان دي بېخاره. خیر موږ ته دې خدای هدایت وکړي ټولو ته. اوس به ولاړ شو کلب ته. په کلب کې نو خلک اریان دي چې دا سړی راځي کلب ته. موږ د ده په لاس کې نه ډمبل ولیدي، نه مو ولیدي چې یو ماشین ته ناست دي. بله هلته خواته پورته پورته غورځي، ډپسونه دي وي، جمپونه وي، پلانۍ کوي. نو څه فایده، حالانکه ما ډېره فایده ورسره کړې ده. او پاتې سو هغه بیا علایده ورځ درسره شریکوم چې کلب مې څه مال را شروع کړي او څونه وخت مې کېږي او څونه وزن مې کم کړی دی، یا مثلا هغه خپل هدف چې مې و هغه ته مې ځان رسولی دی که نه دی. نو رالم پارکینګ ته، دا سلو پارکینګ. پارکینګ کې بیا چې هر څونه وختي راسمه پارکینګ ډکې، چې هر څونه وختي زه راغلی یم ما پارکینګ خالي نه دی لیدلی. ته وای ماشل دا ځای بهیلی دا هم ډک دی. ښه خیر موټر به دلته ودروم، کیلي به ورکم پارکینګ والا ته. بله دی پوه سو کار یې پوه سو چې بیا هر څوک وتی دی دې بیا لار ور خالي کړي، زه به بندې کوم بتۍ او پسې بند به کوم موټر. ښه نو ملګرو راورسېدم کلب ته. اوس د شرم ورتللی نه سم چې استاذ به څه راته وایي چې دا غیر حاضریانې دې ولې کړي.
او دل دل کلی وی دا اصلی سران انا وطل مانه دی او بیام زبا ننو زم زکر چه من سر اصلا نسته ز اصلی سر ویخی نبلا دیم سلامون اسی پلا خان استاز تکڑا تازه خیرت دی جوڑ یه دا سی تبی دا سی مریضی می تیری کردی دی مغزی می جام وو نو وسم نه برابر خیر وسه نو ما از به کالی بدل کړم دلته په داس کې داس اوهو دا دی غیر ازوري ورسته می ماشین لنه پیژنې ها دی به پیژندلم وس وایته د نن کلاس نو د نن رالم سم دا دی درانه لګیا دی سلام علیکم بخیر خیر وسه جمعه شپه د مرګرو کلب داس خالی دی ته چې بندیز پر لگول دی خلق نه را پریش دی ورته ترته ګور اے څوک بس یو غز و نختو یوال ته د سپلا خان استاد سره و نختو او یو خو نو به کلام خود زم دلته کانتین دی دلته بیا زه یو دانه سیب را اخلم او یو بوتل وب او غدی ګور سره یو دانه سیب پروت دی داخلي سس دال بل ستمنه او داغه به ان شاء الله زو خورم که خیر وو اوس به بلار سم چیرې او غیم از تیما بینی این داره که دقیقه ویس با بلار سو دقیقه چور توایی دقیقه چی دی ده کالو بدلول زایی دی بیا با روست نور خبری و دا دی دقیقم خلاص و کانتین درازا خلاص و السلام علیکم دقیقه مزیا جان و براک چی یخی نی لج لا یخی نی که ده کارتن سه بوتل را که اقا با دو غزای است بر بیر آشا باش او یو دانه دا دغه راکه دا مرته ملګرو ته ویل ما زه د داسې سیب وړم او دا یو دانه نور شته راکه ښه نه تیاره سیب راکه دغه خیرن یې پروانه کي مازې راکه نو اوس به ورسو د خیر سره ځان به سره ستړی کړو خوله مله به تی کړو بیا به ګورو چې څه پېښېږي زه نو د هوغه سره ته بسکل دی هغه بسکله سره شروع کوم بیا نو نور کارونه مخته دي بس دغه بسکل ما په ټیکه دی اول دا بسکله سره شروع کوم نور نو بیا مخته ځم او اوس دا درې ورځې چې مې غیر ازري کړې ده د هغه دپاره دغه کوم دلته راسوني ځان به وتلم چې خدای نه کړده بېرته خو به مې وزن نه زیات کړی وزن نو اوس نه لږ کاره کوم تاسې ته نو دا هم بسکل بسکل سوکا سوکا را شروع سو لخیر سر نو پینزل اس دکتی دا بسکل دی نبیا بنو مخت جنگتنگ واقع خبری بسی ما دا با تس گنج اختای نی که دا غویلاک تاس باور وکی دی با دی خاطر جوڑوام چی اول برید بادر او دو هم شمس و مری او بل مرگری و مریدی پسی اگه بیز ما همی دم دی زینی نور یو نیم مرگری چه اگه وزنی بیخی این مثل دست اکتا ملمی هجم لکه او شپار اسکلن لک کنی دا طول درما دا چی یاد میکر درما کشران جی لیکن بیخی وزنون زیاد زغوارم چی دوی یو زینی نور اگه چاق ملگری یو چه تشویق سی او دا غش شروع کی کلاب شروع کی شمس کامران کلاب شروع کردی دی پینزری سړی دی وینه ورور ته دی وته د ځان یو ځوان جوړ کړی دی ماشاءالله اخته ای هغه مې وایي زه اکسنه په دغه خاطر د کلب د پورته کوم چې تاسو تشویق سي نو زه به وګورم دغه وکما بس کلب وچلو مې به ورسته ګور عمل ګورو دغه وسو پینزلست کې بس کلب وسو وزما خاطر دغه کوم جمپینګ کوم معنا ما کار د ناس سره دی چې ناس کښنه کوم وزن کم کم نو اوس دلته راځم چې جمپینګ به وکم ګورو به چې څه پیښیږي اول به اوبه وڅښم ګورو اخوات خاص بندر شروع دی شم یو بل ته وای پارتنر پیدا کابل بل ته وای تکرا کاس پیدا کزه بخپله
پارسنر مارسنر نه غواړم څه ځکه بر سړی سره بانډار کیږي نو بلا به ورزش پاتې ما پارسنر به بانډار کو اوس هم یارانه دی یو بل ته مشورې ورکړي د پارسنر خاص بانډارونه شروع وي په دا ځینو یارانو ترمنځ پاتې شو زما رقم تکړه خلک چې هغه نو بس خاص بله ورزش ته وخت ورکړي دغه سور شی چې هوار دی دا اوس ځان ته سموم بله جمپینګ شروع کوم پنځه رقمه جمپینګ دی سلسل ریپ سوام د څه شو ته وایي سلسل جمپ وم یعنی پنځه شپږ سوه جمپ وم وروسته د راغه نو بیا ځینې د نس حرکات دي اوس زه پروت یم پر دا بینچ باندې هغه به بیا مخ ته ګورو ملګرو دا غیر حاضری داسې بد شی ده ښه درې څلور ورځې مې غیر حاضری وکړله اوس چې مازې لږ جمپینګ وکړم بیا ستړی شم مخکې به مې بایسکل نیم ساعت پنځه ویشت دقیقې چلوي نن مې پنځلس دقیقې وچلوي بله انرژي خلاص شوه او پاتې څه جمپینګ هم داخله مازې معمولي جمپینګ مې وکړي بیا انرژي ختمه شوه نسبتا نورو ورځو ته مې ډېر فرق کړی کمزوري خاصه تللې نو اول خو که جم نه کوي کلب نه کوي کلب شروع کړي کوم شروع کړی دی یا په اختاس رخصتیانې او دا خبرې پرېږدي نو ملګرو د نن لپاره د غونه باسو ما عظیم ځان خطا ایستی یو خو مې ډېر رخصتي کړې وې درې څلور او بل سره ناسازم نن لپاره د غونه بس نورې خبرې د باندې کوو چې زه چیرې ځم څه شي کوم تیپلا خان استاد خدای په امان خیر وس بسم الله ولا نن په سور کې نومه دی واو تمې خیر اوس وو ژوند دی باقی ګوره کوم ګولۍ وو ټیک غدي موټر د دنیا په پای کې درولې دي اچ ما ودرو دا هغه سر یا لاس لانه دی په واري راغه ځای ولاړ اوس په واري ورس موټر بدل ته چې موټر را باسم زه چې وم برتوب مې ورولې اسې معنا راش پارکینګ تنگ دی تنگ نو ملګرو د کلب خو راوتم سیبلا خان استاد سمې رسختي را واخستله منځه ولاړم نو اوس ته یم تقریبا د ولایت پر شاوخوا یم د سراپۍ مارکیټ پر مخامخ مې د یو ملګري سره کار دی د غزمر اکثره ویډیو ایډیټ و دا ځینې شان تخنیکي چارې چې هغه د په غاړه دی منیر پیسل درشم نو هغه ته ورځمه یو کلیپ دوه ورسپارم د مخکینی ویلاګ چې هغه به شاید تسبه د دې د مخه به تسبه برکتلې د اوجوش ویلاګ دی زه تللی وم ورسوالی ته ډنډ ورسوالی مشکلې ته نو حالته مې پر اوجوش باندې یو ویډیو یو ویلاګ جوړ کړي دا غ ځینې برخې پاته بیا هغه وسر سپارم انو دی بیا غي ایډیټ او حساب کتاب سره برابر کړي انو برا بیا غ دی تسو ګوري د خیره هغه به د مخ وګوري دا ویلاګ چې دی دا اوس چې شروع دی دا به بیا وروسته وګورئ ځکه هغه نور تیار دی مازی بس دا یو کلیپ وسور سپارم پاته سلو نو ملګرو دا دی راورسېدل مې صرفۍ مارکیټ مخ ته پر دا بل لاس ولاړې مې منی روغه دی دغه رانیسي کیلې رانیسي ولاړ دی ما ورته د کمپیوټر سره راشه واس وګورې کمپیوټر یې په بغل کې السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر تکړه تازه تکړه سلام صحال سيادت شدي په خیر پای مراوله یارانو جوړ په خیر او زر صاحب ماشاءالله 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 نه رمنه نه نو دادی پیسل صاحب رالی
یادونه مې یاران ته وکړه. ما د ویډیوګانې چې د ښه ښه ویډیوګانې دي ما له دې ایډیټ و کمرا و د تخنیکي بخش ما د اړه لري ژوندی وسه په دغه جریان مې هم خبر کړي چې ما بس یو کلیپ ورسپارم دا مې نونه درته ویلې د تراوار داسې ښایسته کېلې وې غټ غټ او ارزانه وې د لې شی در وسپارم ځې بیرته خېجه کې داسې وروند وو بل ستا خوښې وروند وو درځه څه تاوان کوي منیر پیسل ته مې دغه ورسپاري هغه کلیپ مې ورسپاري ول بلس وی په نیم ساعت یو ساعت کې به ول مکمل ویلاګ در وسپارم بس په دا یو کلیپ مانده و د چا پرچم نو په اینال کې مې بد پرېزی مو کړل زه بیا پر پرېز ډیر کلاکم دغه مې خوړلې څلور رانی کېلې را باندې خوړلې څلور کېلې ما په دا دوه میاشتې نه خوړلې یو دا نه مو کډ دوه نیم خوړلې په تیر څلور میاشتې کې زه در دې تر څنګ به دا یو شی به بلم د سره شریکم زه مطلق پرېز یم شه بس یوازې دا گی سپین او سلاته او دا شان خورم ډوډۍ په دوه میاشت مې دوه میاشت او لس شپې شاوخوا کې ډوډۍ او ورجې او خواږه او غوړ او دا شی مې هیڅ شی نه دی خوړل نو څه نه څه مې وزن کم کړی دی او غواړم چې نور هم څه کم کړم دا کلب ته چې ولاړم کلب مرا سره ولې دی هله تمیم هدف دا غو چې وزن کم کم زیات نه کم اوس ځینې ځوانان چې زی هغه بدن غټی سره زیر اکشنی کوم پاته سلو وس را ورسیدلو چوکی شهدا ته یعنی شهیدان چوک وس نو بل از ما د ورزنی ژوند حساب کتاب را پیلو زه هر سار بس پر دغه زینو دکانو ګرځم سودا وځین کوم د دکان د پاره د کور د پاره اوس باغه ته سیوار سوغه بم وینو نو دا دی مرګرو د مالک جان دکان ته را ورسیدم دلته بزه د موټر یو بغل ته ودروم انا زالم زیسن خوان سیګریټس کی انا شی و تماشی بد کار دی دا مکه وی او غری مالک جان زیر پیزای ولار دی تواشه نو شا سلامونه مالک جان تکړه او تازه څه حال ایرتی جوړه در تا کیرم زبا یار مالک ته ورتا سم بسم الله دا په نو بیا شار دی دا سینه چې ویل باواز پر او خاما باندې ملګرو رالم د مالک دکان ته زه بیا دلته یو بد عادت بلرم اول ته کښېن دکاندار پر ځای کښېنم راسه دوری راس دلته زه لوړو ته کښېنم کتابچې هم بره زما تر پښو لاندې بله بیا چې حساب سره کوو نو مالک ته زه په دې خاطر راځم زه د دکان سوداوي موداوي چې دي موداوي نو نه زموږ د دکان د هوټل هر شی چې پکارېږي هغه زه د ازای سره تقریبا زیاته برخه شانه دې ځای څوړم که مشروبات دي که کیچپانو دا ځینې شان دي اکثریت د دغه ځای څخه خورم نور به اوس مالک ته بل چا سره مصروفه دی چې راشي مالکه ته ما ځای کیمرا را ته وینځه زه بس تا کی در کړم راځه خدای دې راځه نور نو ملګرو زه بس د مالک ته پاره تم د شپې ار څو سودا وکم هغه راوړم سره هغه وښه راوړې بسم الله یو دوا درې نور پنځه دا یو بس ما کمیشن به جنیست کم دا 5000 بده ته ورک واخ دا 5000 دی دا د کتابچی دی زله سامه سابق هغه ورځ چې صاحب په حساب کې ګډوډیشن دی چاته زنګم راووالی هغه چراله م په دوی د کې کې موضوع سره برابر کړل 500 دی زما استاد تر ما بین پرکو ما شل زره درسو نو نسنیم زره درسو ولې تا شل زره درسو ولې نو دا دی د دکاندار پر سیټ یا پر چوکۍ ناسه مو بس ما خره موټر دی او پاته سلو مالکو غدي اخته دی یعنی دکاندار دغه حساب کوي هغه رسیدګي کوي دې ځای وس روانې جمع یو خیاط ته ورسم دا یو او تکي د ټکور په سیټ کې راته پروت دی و د نن به خیاط ورلې سبب ورلې هغه څنګه کوم خیاط ترلم چې مازی غچی کی بیا وړم ولسوالۍ ته دغه د پاره ور کوم نه دا چې خامک د پاره نو بار به د خیر سره کښنی اختر ته جوړ سکه خدای کول نو لوی اختر ته بیره جوړ ما زی وار په خیاط غچی کوم بیا په سیو سم ولسوالۍ دا سو د مالک تر دکان پر جریان نور نو دا دی بالا خپل اړې جمع زم نورې چارې پر مخ بیا نو مرګرو د مالک څخه یا د دکان سره فارغ سپلم وس پدلته دغه چدی د ایرات بازار مارکیټ دی
څنه میږي مسلمي ساک مارکیټ وی فکر کوم د دې په اخري اخري منزل کې بیا چې د ملت ژغ رادیو ده او زنن يم په ملت ژغ رادیو کې میلما انو دا د مرټر میرا شواکي پارکینګ ته مرټر بدل ته ودروم بار به پتا چې نو چروخه جم دا سي خطرناک زيني دي مسلمانه د خدای سړی نه پاس ور کاج انو تقریبا ما حسابل دي بنځه ته دي درو ته زيني دي انو ورس په وار دورې ور سم رادیو کې میلما ما رادیو بم سره د ښکارا کوم چې رادیو سره کمی ګر سره سره باندې کوم بسم الله نو ملګرو داس په دا مارکیټ دی نه بس چې زما رقم تکړه سړی نه یې غ نه سي قتلې هیڅ نه بو دا وړي رځنی دی ښه نو بل اخر می ځنی را خلاص کړ دا څه کوم پس را وکی شتا غسوله رادیو او پاته سو غوږی زاد ناشتي پاته سلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم دا هم سټوډیوز بل رادیو دا ځوان دی زه د دوه سره اوس ان شاء الله تعالی دلته کښېنم نورې خبرې بیا ورسته کوم کم ځای زما دی دلته کښېنم هلته کښېنم دغه اوله چوکۍ دا زما چوکۍ سو دا مې مایک سو دا مې ګوشه کې سوله زه بار تاسو د سټوډیو د ښکاره کوم ما تاسو ته ویلي وو چې سټوډیو د ښکاره کوم دا کتابخانه سوله دا الماری سوله دا یو ښایسته دا نو یو د هغو سټوډیوګانو څخه ده چې په کندهار کې د رادیو بل داسې سټوډیو نشته او نه مخکې تیره شوې ده هغه خوا چې دی هغه تخنیک برخه ده د آیندارې په اخوا نو ملګرو خپرونه تقریبا شاید نیمایي ته رسیدلې تقریبا نیمایي ته رسیدلې ده اوس مې یو لنډه وقفه واخیستله په خپرونه کې بیرته راځو خپرونې ته د لایو خپرونه بیا یو څه په دې سړی ورته وارخطایې چې خدای نه کړداس خبر اکثر تیر نه وزو خله خطا نه وزي چې بیا دا کې خنو ایډیټ وشي نه راځي ژوندې خبرونه د چارت سدي ویل هغه تر اوریدونکو پر رسیدج نو را سره وسی نور ورځګر د پمخ کې پاته ده نو ملګرو خبرونه پاته ورسېدل ډیر شفان دی وکي ډیر یو مسلکی ځوان سره مخامخ سولم چې په ډیر خبرونه کې بمدا یو یادګار خبرونه خور ودان په عمر کم او ډیر تکړه سړی داسپل سټوډیو نور وزمل سټوډیو څخه نور مجلس مختکم نو مرګرو د رادیو څخه راو تلم البته بل مرګری دا باندې پیښ سو دا غسره وزندې تلم چې بلاړه مخیات ته د خیات کار می موکي او وی غزای می خیاتی منو کړ د سره شریک خیر وس روانې م بیرته مخ د دکان پر خوا بلار کی څه سوداګان لا یو ځای درې جمع سودا کوم نور بیا دکان ته ځم نور به منو بیا د کار په کالو په هغه کې سره غواړو چې واره ز کالی واغم نه مو پاته سلو واره دلته د ریجو د داس پنځر مارکیټ مخته منیر فیصل چې سار کې لري باندې وخړلې نو په هغه کې لوم درو سات گزاره د بجی دی په کم چلور او پاتو وزغله کمپیوټر ډایرکټر دک او زه درته انتظار نو ملګرو دلته بیا په دورای کې راځم دا ځوان ته درېژم سبزیجات و سلات و داشان من بیاده ده سردم سلام علیکم تلای مسیح ده غراک انگور راک انگور درکم؟ آقا لا درکم بده شمیش شمیش راک آقا منده کی لری؟ ها؟ منده کی لری آقا؟ تنور منده کی لری؟ بیا نو شمیش راک نو دکان ته چې تیریږم اخیری شتاب می دای سودا دلته وکم بل اپس زم بل کار خلاص نو ملګرو کار می را شروع کی دانی کاری ما دې سره بدل کړل بل نو اختر جمعه شپه ده شاید تر نور روز یو څه ډیر مصروف اوسو او پات سلو ککې دل کار په جریان کې زین صحنه د سر شریک وخښته شه قانون بیا په اخیری کې نور مجلس سره کوو نو ملګرو دولس بجې دي څه کم پنځه کم یا لس کم دولس بجې دي نور مې بس د اشپزخانې کار ته د پای ټکی کښې شوی نور نو لوړ خیژم او دس سر تازه کوم کالی بیرته اغوندم مخ ته کور پر خوا روانېږم